یو غم دا و چې هر ځای به نازوانه خرڅولو، بل دا و چې بیخي به یې ارزانه خرڅولو. یو غم دا و چې هر ځای به نازوانه خرڅولو، بل دا و چې بیخي به یې ارزانه خرڅولو. د غلا د شي په نرخ به یې پیزوانه خرڅولو، او هم به په کالدارو بې وجدانه خرڅولو. د غلا د شي په نرخ به یې پیزوانه خرڅولو، او هم به په کالدارو بې وجدانه خرڅولو. د کور د سامانونو پر سر وږي تږي ناست وو، د ښار په سړکونو یې جانانه خرڅولو. د کور د سامانونو پر سر وږي تږي ناست وو، د ښار په سړکونو یې جانانه خرڅولو. موږ خپله غلامي و غوره کړې، ګنې دا چې انسان و زه او ته چې انسانه خرڅولو. موږ خپله غلامي و قبله کړې، ګنې دا چې انسان و زه او ته چې انسانه خرڅولو. نصیب دې ځواني وکړي په انجونو مو دې خرڅ کړي، کورونو د یوسف غوندې قیس جان خرڅولو.